نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد زماده كلمه مسلمانانو رونو الله په خو ایمان خوشاله کا دا مولانا یاسین فهیم صاحب مبارک بریلیانو او سیفیانو دا اعتراضات کول چې را دا پنج پیر دی او دا غیر مقلد دی او دا هو ظاهر خبره ده چې کوم علما کرام د بدعاتو او د دې رسوماتو رد کوي په هغې باندې دا خلک فتوی لګوي. د دې په باره کې موږ خپله استاد محترم مناظر اسلام وکیل احناف حضرت مولانا مفتی محمد ندیم محمودی حفظه الله وراه په خپله باندې وضاحت وکړو چې نه لکه الحمدلله هغه تعلق د علما دیوبند سره دی او هغه د دین خدمت کوي. انشاءالله نو تاسو د مفتی صاحب محترم دا خبرې واورئ. څوک هم چې د مولانا صاحب په باره کې خبرې کوي نو هغوی دي نور دې خبرو نه کلار شي. الحمدلله مولانا صاحب یاسین فهیم صاحب چې دا هغه دیوبندي دی او تاسو د مفتي صاحب محترم دا خبرې واورئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو د مولانا یاسین فهیم صاحب باره کې ما ته مخکې متضاد اطلاعات را رسېدلي وو. هغې کې بعضې خو داسې وو چې دیوبندی دی، بعضې داسې وو چې هغه پنجپیرت غیر مقلدیت والا وو. نو چونکه ما مخکې موضاحت کړی وو چې ما ته په خپله دغه باره کې علم نشته دی، البته بیا د هغه ځې چې کوم علما دي، مستند علما دي، زموږ د پاکستان د مستندو ادارو نه فارغ دي، د هغوی ما سره خپله بیا رابطې وشوې او خبرې وشوې. د هغې یو څو کلیپونه ما ته د مولانا یاسین فهیم صاحب راولېږل، نو هغې کې پخپله د دې خبرې تردید کوي چې زه پنجپیرې یا غیر مقلد نه یم. زه الحمدلله دیوبنده یم، د علما دیوبند د عقایدو سره تعلق ساتم او دغه زما عقاید دي. د علما دیوبند عقاید او نظریت من وعن منم. باقي هغوی ما تر دې خبرې خپله وضاحت وکړو چې چونکه زه بدعات رد کوم دلته، نو په دغه باندې ما ته پنجپیرې یا غیر مقلد څوک نسبت کوي، نو خیره خبره ده. دغه سیپیانو بریلین چې دي هر چا ته پنجپیرې وایي، هر چا ته څوک چې د بدعت رد کوي، نو یقینا چې د شرک او د بدعت رد ده خو د علمای دیوبند امتیازي شان دی. نو ما ته خپله اوسه پورې دومره وضاحتونه شوي دي، د هغوی د طرف نه دومره وضاحتونه راغلي دي چې هغه دی دیوبند دی. اخو دغه په پنجپیریت یا غیر مقلدیت باندې ما سره څه ټول ثبوتونه هم نشته دی، نه ما سره مستند څه دغه راغلی دي. یو کلیپ دغه راغلی وو چې هغې ویل چې دغه مجتهد به یا غیر مقلد چې هغه د تقلید نه کوي مجتهد به یا، او د هغې ما ته خپله دغه طرف نه وضاحت راغلی دی چې ما دغسې ویلي وو چې یو سړی تقلید نه کوي خو مجتهد به وي. یعنی دی دا مې په استیضا غونته کې هغه پورې کړې وه چې دا سړی ځان به مجتهد ګڼي، یاران کې مجتهد خو دی نه. نو هغه وایي چې هغه کلیپ چا کټ کړی دی، دی خو د هغې نه دا مطلب اخیستلی، حالانکه د هغې دا مطلب نه و. خو بهر حال دلته کې به دې موضوع باندې خبره بنده شي، نو ښه به وي ځکه تر اوسه پورې موږ تر هغه بغیر مقلدیت یا پنجپیریت باندې څه دلیل نشته دی، څه ټول ثبوت مخې ته نه دی راغلی. نو لحاظه موږ هغه ته پنجپیری یا غیر مقلد نه شو ویلی، هغه خپله ځان ته دیوبندی وایي، د حنفیت دیوبندیت خدمت کوي. نو الله تعالی دې ورته مزید توفیق او همت ورکړي، او الله دې پنجپیرت غیر مقلدیت او د سیفیت بریلیت دغه ټولو ګندونو نه موږ ټول مسلمانان محفوظ وساتي. بس رب مو خوشحاله لره فدایي صاحب، الله مو وساته. او ادریس شیخ صاحب زما هم استاد دی، د دوی په کلي کې تورنزو کې، هغه خټ کلي کې زه دیره وم. او دارالعلوم دیوبند ته خو د دیوبند علما لو خو دعوت وم تقریبا یو څلور پنځه شپې مې مولانا خالد سیف الله رحماني صاحب سره په ګجرات کې وکړې، هندوستان کې بیا وروسته دغه نور په دیوبند کې وم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. په لومړي سر کې خو بخښنه غواړم، ځکه نن ټوله ورځ زه مصروف وم، چا سره مې څه حسابي وه. یقین وکړئ چې د ماښام مانځنه وروسته خلاص شوی یم. بس الله تعالی دې تاسو خپل حفظ و امان کې وساتي، رب مو کامیابه لره. الله تعالی دې مفتي صاحب هم په خپل حفظ و امان کې وساتي، الله دې خدمتونه ورته قبول کړي. بس مفتي صاحب خپل وضاحت کړه، نور به موږ څه ووایو. ښه، الله مو خوشحاله.